د دفع 144 اصلاحات دي. تمام چې کوم سیاسي، مذهبي او عوامي اجتماعات، تقریبات تر دې پورې چې په هوټلو کې د 5 نه زیات په عام مقاماتو باندې د 5 نه زیاتو کسانو راجمع کېدو باندې پابندي ده. هوټلو کې په خوراکونو باندې پابندي ده. بازارونو کې هغه رش هغه ختم کړی شوی دی. او په داسې ټایم کې دا افتتاحي تقریبات د دې څه معنا؟ سوال دا دی چې دا دفع 144 اصلاحات، دا اډر او د اجتماعات دا پابندي دا صرف عوامو دپاره ده که نه دا زمونږ د ټولو حاکمانو او ذمهدارانو دپاره هم ده. ګرانو کتونکو، نو بالاخر د دې پل هغه افتتاح شو او دا تاسو به پې اوس وینئ خلک هم پرې را روان شو، ګاډي هم پرې راځي. خو مغه خبره ده چې ساره راسې کم دلته اکټیویټیز او کم دا تاسو په سکرین باندې وکتل او ګورئ به کم انتظاماتو او کم خلق راجمع او کمې رابطې وې، نو په داسې حالاتو کې خلق پریشانۍ ښکار دي او خلق د مشکلاتو سره مخامخ دي. نو او دلته کم اخراجاتو شو، دلته کم مومنټو سره راسي، نو اصولاً په هغې باندې پابندي ده. د ډیپټي کمشنر نوشیره او د خیبر پښتونخوا حکومت واضح احکامات د هغې هم بېقدري شوې ده او دلته باقاعده ټینټ لګېدلی او هغې کې د روټۍ او د دغه انتظام هم شوی و، ریفریشمنټ انتظام هم شوی و. خو چونکې د خلقو د راجمع کېدو نه پس او خبرونه راتلو نه پس هغه د ګیدرینګ انتظام بیا ختم شو او دا ټینټونه تاسو ته اوس هم په نظر راځي. په ګورنمنټ د سکول کې ټینټونه هم لګولی شوي او باقاعده د یو پروګرام انتظام شوی و. د دې دومره تقریب جوړولو، د خلقو راجمع کولو دا غلطي د چا ده او دا کمزوري کم ځای ده؟ نو دا اوس انتظامیې له پکار دي چې په دې باندې غور وکړي او پکار دا دی چې په داسې موقعو باندې او داسې اخراجات هغه کرونا وایرس حوالې سره په خلقو باندې خرج شي. د دې سوال جواب دا به موږ خلقو نه هم تپوس کوو او تاسې په خپل کمنټ کې د دې جواب ورکوئ او د دې تپوس وکړئ.